الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى دخلت نمون أو صفات بيان روانه الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى أو الله بمبارك نمونه كي سلور سلويخ نمونه ذكر شيو سرد تفصيله ودوزاحته وسمرة إنسان الله سبحانه وتعالى نمونه أوري او سوچ بکی کئی نو دا اللہ سر محبت دیری او دا اللہ طرف تب شوق او رغبت پیدا کی او سمر چی اللہ پیجنی نو دم ربتی یری گی او سمر چی پیجنی دم ربو سر محبت کی او سمر چی اللہ پیجنی نو دم رب قدر او تعظیم کی یو انسان حل ورت دیو شیز قدر معلوم شی چی کل آغا شیزو پی جنی و جی تی نپی جنی بے بے قدر نکے نو در رب العالمین قدر دا آغا چا سر دے چی سو کی پی جنی او چی سو کی نپی جنی نو آغا تی قدر ندے معلوم ذکر دا عام مسلمانان چی کم دی بس دوی اللہ اللہ زمانگ رب دے و پا اللہ میمان دے بس دگا حد پوری دوی اللہ پیجنی دگا نوم و تمعلوم دے اللہ او زمانگ پی ایمان دے نبی دب از لکی اغیر اغنی دا اللہ سبحانه وتعالی قدر تعظیم اغنی وجہ دے چی دے اللہ پیجنی میں پس ایمانو سر دکشن دنیا کی ہر شے دا بھی جوندی مثالوں نے دی چی دنیا کی اوشے سڑے پی جنی وی قدر اوشے لیری یہ معشوم دے وہ معشوم سر در اوپی در یا قدر نہیں پی جنی قدر ہو رہی نہیں زکی پی جنی تاکہ نتا پوسو کی دا سی شے دے آگا وی ما تا پتہ نیشتی زکی اشلی و غزاری ہر سو سرکے وہ چی کل دے در یا اوپی پی جنی بیار سر قدر پیدا شے نود اللہ سبحانہ وتعالی پا بارکی علم زی اتولد اگئی و مقصد دا دے چیزا منگ پا ظلمی کی دا اللہ اگا قدر خدیر شی او منگا اللہ اوپی جنو چی دا غن ویری گو او منگا اللہ اوپی جنو چی دا غصر محبت خدیر شی پا خیرنی بیان کی منگا دری نمون دا اللہ سبحانہ وتعالی بیان کردو یو نم ذکر شیو البر او دویم نم ذکر شیو الولی او دریم نم ذکر شیو المولا داغین بعد پینز سلو اختم نم دا اللہ دے الجبار پس سورة الحشر کی دا اللہ دا دینم تذکرشتی رب العالمين وي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم العزيز الجبار المتكبر العزيز الجبار المتكبر درين مولي بدي كده الجبار تذكر العقلي ده او دا اسم فاعل دے دا جابر سلکی دا جابر دے مبالغہ بکیوشو جبار جابر جبار دے دیری معنی دی جبار دے دیکھ دن دیری معنی پرتی دی او سو برت ذکر کم یو معنی دیکھ دا پرت دا یعنی طاقتور
زورور او عظیم، یعنی جبار دے، طاقتور دے، زورور دے، عظیم دے. کله چې موسی علیہ السلام خپل قوم ته وی بنی اسرائیل ته وی تاسو ورننوزی د فلسطین ځمکې ته د جهاد دپاره، نغوی انکار وکړو. انکار یو وجه هغوی دا ذکر کړه چې ان فیها قوما جبارین، دغه ځکه یو قوم دی چې هغه جبار قوم دی، ډېر زورور قوم دی. نو جبار کې دا معنی ده نه پرته ده زورور، طاقتور، عظیم. دا جبار کې دنه دا معنی هم پرته ده په اعتبار د لغت عربي، هغه شی چې ډېر اوچت یو سړی راغستی نشي، یعنی یو شی ډېر اوچت ستا لاس ورته نه رسي. لکه عرب کله ناکله خپل منځ کې ووي نخلة جبارة، نخلة جبارة دا ډېره دنګه ونه ده، میوې ته د چا لاس نه رسي. دې کې دنه دا معنی هم پرته ده، جبار یعنی یو شی ډېر دنګ دی او ستا ورته لاس نه رسي. دریو معنی په دې کې دنه پرته ده متکبر. جبار چا ته ویل کېږي چې متکبر، لوی کوونکی، ځان کمزوری نه ګڼي او نه ځان کمزوری کوي. دا معنی هم په دې کې دنه پرته ده، جبار په معنی د متکبر صحیح راځي. څلورمه معنی دې کې پرته ده بچا زور زبردستی کول، لکه عرب وی کن جبره علی کذا، یعنی پلانې په دې کار باندې مجبور کو، زور یې پرې راوستو. اجبرت فلانا علی کذا، ما پلانې مجبور کو په دې کار باندې. موږ هم وایو مجبور کړم، مجبور کړم څه معنی ده؟ یعنی زور یې راباندې راوست چې نه ته به دا کار کړې، بس مجبور کړم. دا معنی به کوم دنه پرته ده. پنځمه معنی په دې کې دنه ده بادشاهي پرته ده، بادشاه مسلطی بودی خلقو بانی کن، زوروری نو باچا تم ویلی کی. لکه اللہ با قرآن کی وی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا وما انت علیهم بجبار، پیغمبر تسب ما پا دینی مکلف کردی تا با دوی زوروری و دوی لبا بزور ہدایت ورگی، نا نا تسری بیان کوا. نو جبار باچا تم ویلی کی، دا باچایی دا مانا بگی دا نپرت دا. سو معنی شو پینزه. شپگم معنی دی که دن او پا دی با اکتفا وکو، شپگم پا دی که دن دا پرته دا یو شی برابرول، یو شی چی وران دی اغب برابره او پایی که زور استعمال شی. لکه اردو که برابرول، عربوی جبر العظم، اردو که برابرول، اردو که کوکشوی دا چی سیده که او برابره او زیل راولینو باید زور استعمالی گه، نه زور بکی استعمالی. یوشه جوڑول، مختصر دیسی گوه یوشه جوڑول دیکی دن دا معنی پرت ده. رب العالمین جبار ده، او سر زو ده خو ما ده لغت پیت بار سر دیکی دن ده که معنی پرتی دی اگمی بیان کر. رب العالمین جبار ده، زورور ده، متکبر ده، عظیم دی، طاقتور دی، زن چاته نکم زوره کی او نکم زوره دی او باچا دی او د دې ټولې دنیا او د مخلوق نظام برابرون کیم د قزات دی. ټولې معنی هلته مروت بد رب العالمین ګوره جبار دی، سوک وته رسی نه، دغه ذات ته سوک نشي رسېدی چی یولا نقصان ورکی یولا فائدہ ورکی، نا نا زکی چی جبار دے. الجبار دا طول مخلوق رب العالمین مجبور کڑے دے پا دے باندی چی کیگی و آغسا چی کم سوک واری اللہ واری سچ اللہ واری کیگی دا مخلوقم اقا طرف تروانی دا روان کڑی دا جبار زاد لکوش یو سڑے دے پاگمانی دا مرک فیصلہ شیئے چی دے بمری ما خواب منزل بعد پلانی روڈ مانی با ایکسیڈن کی دا تقدیر کی اللہ لیکل دیو زمان فیصلہ دا
جبار ذات مدق زيت دي راسي تم بخفل وزي دا كورنا او تم دا ما خم منزنا بعد قاعدي تم خيجي او تم دا غرور تم روانيجي او پاک قزی کی بود اکسیڈن کی گی والتا با مر کی گی دا دے جببار طول مخلوق دا غد عظمت او دا غد لویی او دا غد تکبر او دا غد طاقت لانتی دے وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طول غالا يخود دا اللہ تا ہر چا غالا يخود دا چا تا اللہ تا کپا زمک کی دی او که پاسمان کی دی طوعا و کرها اللہ وی که خوخی دو کنی دو باقا او جو سلوی تاوی جو طول مخلوق آنے خود دیده نو کافران خود اللہ خبر نمانی اگا شریع مسائلی نمانی و نور دا اللہ دا احکام نو تینی شی چلالی کلی دا انگریز دا کافر دا یهودی دا نصرانی دا بچی نکی گی که دیشی بچی نکی گی یا دی با مرکی گی نزان پاتی کولیش نیشی پاتی کولی سر دا هر سر تکنالوجی دا هر طاقت ذکر لوی طوعا و کرها کده دی مخلوق خوخه یا و کنی خوخه خو پا دوی بانی دا اللہ احکام جاری کی دا اللہ دا احکام و طاقت لاندی بجون تیره رب العالمین وی وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اسمانون او زمان کی سری بیا طول زمانی ذکر وی كل له قانتون طول وزمان بمخي زي بلدي طول جزي الله بمخي زي جبار ذات دي جبار دي زورور دي چيو كار كول غاڑي اغا دبار نكي او كتت دا طول الدنيا را جمع كي او دا اللہ دغا فیصل بدلو غاڑي نشي بدلو غاڑي رب العالمین جبار دے دی مخلوق دا احوال برابر ول دا دوی دا کارون برابر ول دا دوی دا نظام چلا ول دا طول دا دا جبار رب کار دے دا سمر خیست نظام چلا وان دی دا طول دا رب کار دے آغا رب دے چی دا کمزوری کمزورتیا ختمی وز دا کمزورتیا ختم ول اصلاح واری نو دا اصلاح روستن کے دا کر کون کے اغالا دے جببار رب العالمین جببار ذات تے غریب مالدار کول دا دا غی کار دے پچا بانی سخت را غری پا غبانی راحت روستے دا دا غی کار دے دا چا ریزق تنگی پراہ کول دا دا غی کار دے دا چا زرمات تے دا دی زرط اتمنان و سکون ور کول دا چا کار دے دا اللہ کار دے رب العالمین ہر وقت پہ یوکار کی دے سوک مالدار کی سوک غریب کی سوک بیماری سوک روغی سوک مڑ کی او چال جونور کی او سوک خپا کی سوک خوشا لی پچا غم راولی پچا راحت راولی ہر وقت ذکوی پہ سورت الرحمن کی کل یوم ہوا فی شأن ہر وقت اللہ پہ یوکار کی دی اربونو کربونو مخلوق دا نظام دا رب العالمین چلے او دانے کنا دکے نشنا جببار ذات تے کنا دانے چی دی مخلوق کار کی میں دن غافل کی انانا دی طول مخلوق کار پہ یوزے گئی دی مزرور باچھا دی زکا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بسی وکسر آگئے او تپوسی تیو کو چا اللہ با حساب کتاب کی دے مخلوق سر دے قیمت پورو نو دا دوم را دیر مخلوق دا بزر سنگ حساب کی دا خلوی مخلوق دے آدم علیہ السلام نوالا دا خیرنی کس پوری دا دوم را دیر وقت واری دا حساب کتاب نو سنگ با دے طول سر حساب کی آگاو تیوی سنگ چی دے طول دے رزق ورکی با یوزی اسی اسڑے پا پاکستان کی اللہ دے رزق ورکی نو دانے چھے اللہ دا آغا پا رزق ورکولو کی مصروف شو نو سعودی عرب کی چھے کم دے آغا تے باتی شو یہ سعودی عرب کی اسڑی دے رزق ورکی نو پا امریکہ کی اسڑی نغافل شو اللہ نا یا بلزی کی نا دی طولو لے یوزے رزق اللہ ورکی دقشان بروسر یوزے حساب کتاب کی و دو پا حساب کتاب اس وقت نہ لگی دا اللہ پینیس نو رب العالمین دے الجبار الجبار اغا زورور ذات تے چاگا پا دی مخلوق بندی اوچھت تے
خپل عرش باندې د پاسه دی، بچی ده او نشنه بچی ده. د غرب اغرب جبار دی، متکبر دی، پاک دی د هر نقصان او د هر عیب نه. او څوک ته نه فایده ورکولی شي او نه ورته نقصان ورکولی شي، او نه الله د چا حق ویني په ځان باندې. جبار دی کنه. الذي جاء حق ربزنيني الذي لا يرى لأحد عليه حق علماوي، ودمر عظيم ومتكبر ذاتي جاء حق بزن بندينيني. جاء حق بآغة جاء بندي لازميكي جاء غسي كمزوري ها ديسي شوي دي جاء الله بزن بني وخبر لازمكي خوال الله لازمي بزن مخلوق چرت پر الله وخبر نيش لازمه لي. لكذي بلي مثال دارك مثال داري پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی حق العبید علی اللہ دا بندگانو حق پا اللہ دادے چی آغا چالا با عذاب نور کئی چی چاو سر شریک نہیں جوڑ کلے اس دا بندگانو حق دے بچا پا اللہ خود دا حق گرے اللہ پخپل زن بانے پخپل لازم کردے بندگان پا غبانی و حق نیش لازم ہو رہے. رب العالمین جبار ذات تے لوی لوی مخلوق دا غب مخی کمزور رہے در دنیا دا باچایان زورور خانان ملکانان جداد والا خائص والا جب والا مال والا زور والا داد رب العالمین بمخ کی کمزوری نا نشتی ذکر جدا هر سول ورکڑی آگئی دی پا دی مخلوقاتو کی او مخلوق دی چا غطوی لکی گی ملائک در دی زورور مخلوق دی دیر زورور مخلوق یوازی پا یو وزر بندی جبریل علیہ السلام دلوت علیہ السلام کیلے اوچت کرده و بیرا چوالی صرف پا یو وزر بندی و داگه سو وزر دی شپک سو وزر دی داگه صرف یو جبریل دی و داگه یو وزر دی دمر زورور مخلوق تی دا خواللہ سوی ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. الله يكم چه زمان بخواكي مخلوق ته ملائك ناوي زمان ده عبادتنا وته نشي ونه لوي كي زمان ده عبادتنا او نستلي كي زمان ببندگه باني يسبحون الليل والنهار. ده لوي مخلوق ده جبار ذات سهرون سا پاكي باني او ماخامون پاكي باني. ده کمزور مخلوق نده گوره ده ملائك تي ملائك يسبحون الليل والنهار لا يفترون. اللہ وی نسلی کی او زکا حدیث کی رازی چی کل دم ملائک باز دیسی دی چی آگا چی پیدا شیوی دی پا سجدہ پراتی دی باز دیسی دی چی پیدا شیوی دی پا رکو دی او اسمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اسمان چغارے کئی لکا پا کٹیا پا سشی چی زور رو لیا چغارے کئی کئی نا وی اسمان چغارے کئی دم ملائکو نا ڈک شوی رے او طول اللہ تا پا سجد دی او پا بندگی کی دی او دا قیامت پورو چکلش پیلی ہوئے لیشی او دا ملائک با طول وی سبحانک ما عبدناک حق عبادتک یا اللہ تا پاکی منگستادی سی بندگی ونکر لکسن چی پکاروا دا جبار ذات تے خا لوی نا لوی مخلوق دا دا غب محکیس ندی ذکر کہ او مخلوق دیرم لوی دے خدا لوی والا والا چاور کردے اللہ ولا ورکڑے دنو سنگ دے آئے گا اللہ نے بے دے زور ورکی کہ او سڑے زور ور دے خوا اللہ ولا زور ورکڑے دے کہ او سڑے مالدار دے اللہ مال ورکڑے دے کہ او سڑے خیستے دے اللہ خائص ورکڑے دے کہ او سڑے مشہور دے اللہ شہرت ورکڑے دے کہ او سڑے عزت مند دے اللہ عزت ورکڑے دے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک من من تشاء بچائی ورکولم دا اللہ کار دے بچائی رخ کودد دی انسان نواپس دم دا اللہ کار دے دا دے جببار الجببار آگا جببار ذات تے چی سوکتی تا پوسنی چی کورے چی دا کار دے ولی دی سکڑے دم ضرور بچائی. سورة الانبیاء کی اللہ وی لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. اللہ وی دا غل سوک تپوس نیشی کولے چی دا کار دی ولی دیسی کرے او اغب تپوس کی دی طولو نا رب العالمین نسوک تپوس نیشی کولے
ولی دا سڑے مڑ کو ولی دی جون دے کو ولی دی غریب کو ولی دی مالدار کو نہ نہ تے تو پوس خدا دے چنے کی تے پوس چ کی دے چنے دا کمزور ہے یعنی سوک پلے پاس زور اور شتی چا گتی تے پوس کی نو پر رب العالمین دے پاس سوک زور اور دے چا گنے تے پوس کی جبر ذات تے ہس پروی نشتی چ سی کڑا گئی کو نہیں ری دین چ سوک زمانہ تے پوس کی الله سبحانه وتعالى د ثمودیانو تذکره کړې ده په سورة الشمس کې وي ثمودیانو څه چل وکړو هغه وښه حلاله کړه نافرماني وکړه زما او د پیغمبر خبره ونه منله د صالح علیه السلام حالانکه هغه ورته وو چې دا وښه ګوره حلاله نه کوي دا خاص وښه د الله د طرف نه دا پرېږدي الله وي فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها الله ما بديش عذاب روستو چې دي کلی او دري زمکه او د هر څه چې دي ټول می سول برابر کړو او وار می کړو ولا ټول می ختم کړو الله وي ولا يخاف عقباها او نيريغم د ذکر دنجمنا الله یې نه یېرېږم چې څوک به راشي ما نه به تپوس وکړي چې تا سمودیان ولې تباه کړي او نه یېرېږم د دې نه چې ما نه څوک تپوس وکړي چې تا فرعونیان ولې تباه کړي او نه یېرېږم د دې نه چې څوک ما نه تپوس وکړي چې تا عادیان ولې تباه کړي دي تا پلانې قوم باندې زلزله ولې راوسته دلته سیلاب ولې راوسته تا ولې سړی غریب کو ولې دې مړ کو دا تپوس څوک د الله نه نشي کولی جبار ذات دی او بله لارې هم نشته چې ځي ځي او ما قرب له ځي تا ته د دې طریقه جوړه کړې ده چې بل طرف ته تک ستا د سره شتي ده ډېر پوری دنیا کې منډې ووه او ډېر وتښته او ذهن کې ده وایي زه لاړم وتښتم د الله نه او دې خورو ته دې کوزي چې دا سه ده نه ووته د قرب له به واپس شي نشتي د الله نه د پټېدو ځای سوا د قله یو سړی چې د الله نه پټېږي کوم ځای کې پټېږي او جبار ذات چې نو دقه یو لار ده چې دقه الله ته به واپس کیږي هغه ته به غاړه ږدي ځکه درې کسان د تبوک د غزا نه پاتې شي ما د هغوی واقعي تفصیل هم بیان کړي کعب رضی الله عنه او هلال او بل د هغوی ملګري درې کسان الله وایي دوی باندې دا ځمکه راتنګه شوي هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم اعلان وکړو چې دوی سره به څوک خبرې نه کوي دوا سلام به نه کوي سلوی خورجو پوری دا خبر دی سروانو او بیا پا کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نے اکس را گئے کعب رضی اللہ عنہ ما تے ور وٹکو ویچی ما ور کولو کو خوشا لہو مکس زمان توبہ قبول شوا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی آگا کس را تو ویچی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نراغ لہو ویچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خزی پری دی دا خزی پری دی چی زید پلار کرے اسم مؤمنانو دا تپوس باغو نکو ولی نو اسی دمر وزاحت را توکا پریدو بمعنی تلاقی کو کنا کور تے ولی گو سور زولا کوئی چی تلاقی کئی نو چی تلاقی کو دی توی تابداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ناوی آگوی چی کور تے لاری شی بس نو بیا دا حلال رضی اللہ عنہ خزرال پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس یا رسول اللہ امنور خو زوانان دی خو حلال خو بڑا سڑے سی شہوت داگر نیشت خو زی خزمت کو مگر تاسو اجازت را کئی چیز دا دس رہے ما سیم دا خزمت تا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویزا سید اللہ دی دری کسان مبارک ہوئی حتی اذا ضاقت علیہم الارض وضاقت علیہم انفسهم الله وی دزمک په غوی را تنگ شو او دا غوی د نفسونو را تنگ شو زړونه دې مرو ته را ورسی وضاقت علیه بنفسه دې د پاره مې ته دا ایت وی وظنوا الا ملجا من الله الا الیه الله وی یو یقیني او دا خبره معلومه شوه چې د الله نه بله لار د تښتېدو نشتي مګر هغه ته به واپس کیږي
وظنوا ألا ملجأ من الله إلا إليك وشلو يزيد الله نزام بطون كم زكي بطي مدق ربط أبو أبوسكي أو بلا سلار نشي جتدا غرب نبيوزي أو دا غرب نبيو تختي نا رب العالمين جبار ذاتي دا زمك وسمانوني نيولي دا دا غا طاقت تي وجبروت تي بغير دا ستنو ناسمان ولا ما تدري سوك دا تيشو دا تيشو دا كاغز دا دي سوك سيو دريزا او چي سي نام وي وربيكو ودي دري سوك سي ولا سمر تكنالجي چرا وتي دا طول دي بكي استعمال كي او بي دي ودري دا زمك عثمانونا دا دمر وچت مخلوق حدیث کی درجی پر صحیح مسلم کی رہ حدیث تا یأخذ الجبار حالتا جبار نم دا اللہ رکھ لے حدیث کی وی اللہ با جبار ذات با دا اسمانون مروالی و ارضہو او دا خبل از مکب مروالی بیدیہی پھر اخبر اللہ سنو کی و بینیسی قبضب کی دا حرسا فیقول انا اللہ زال اللہ موی أنا الملك زبا شايما داري جبار ذات هرس دا غير قبزيني نشوتي طول دا غير قبزك دي وزكى اللوي وما قدر الله حق قدري أو دي خلقو دا لا دي سي قدر ونقول لك سنجيتي حقو والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه و دزمک عثمانو با طول داگه با قبضه کی داگه پلاس کی بای حدیث کی در ازی دیر نشنا حدیث دی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تکون الارض یوم القیامت اللہ بدا زمک دا قیام پور دیسی کی لکه یو روٹی جیتا سلاس کی علاوی رالوی یتکفوها الجبار بیدیه اللہ بے بدخبل جبار ذات بے بدخبل لاس کی علاوی رالوی لیکن سنگ جیتا اسی روٹی روالی آلی رالو ہے داد اللہ طاقت تی یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزو للہ الواحد القحار دا زمکی و دا اسمانونا دا غیر مخلوق دا جبار ذات زلیل ہے دا غب مخکی اویس وسی نرسی رب العالمين دي جبار او زي بتاوشتا دا الله سبحانه وتعالى دا طاقت او دا غدا عظمت او دا غدا لوي سب بيانو مو سمر بيان كم و كم وقت پوري بيانو نختمي دون كي صفات تي لالله نختمي دون كي خبري لالله نختمي دون كي اغا نخط میدون کے بیان دے اللہ پا بارکی اللہ پا سورت لقمان کی ہوئی وی کدا زمکہ کی چرا سمر ونی دیرہ تل قلمونش اور دا سمر دریابون چری دین سی جوڑش پی ابن در رب العالمین اگر کلمات پورانش دمر اچت رب دے اور دمر اچت شان دے ذکر یو شاعر ناشنا شاعری کردے دے زبط یو سو اشعار ہوئے ما گر کہ اگر دیر اگدے دی خوی صوبتی ہوئے بے ترجمہ ہوکو دیدے پارے چیل اللہ دا عظمت زمان پا دی ظلنو کی خدیرش لِلَّهِ فِي الْآفَاقِ آيَاتٌ لَعَلَّا قَلَّهَا هُوَ مَا إِلَيْهِ هَدَاكَ شاعر ہوئے پا دی مخلوق کی و پا دی کائنات کی دا اللہ دا قدرت دیری نخیری لعل قلها هو ما إليه هداك وده كم جتا تمالومي ده بقدير لگي دي ده كم نخي جموتا تمالومي ده الله ده قدرت ده سري ده دير لگي دي بدير ناشنا خبرك ولعل ما في النفس من آياته عجب عجاب لو ترى عيناك ونور اللي مزيد يخفز عن تقول ستا پا دی بدن کی و پتا کی دا اللہ دا قدرت دمر لوی نخی دی عجب عجاب لو ترا عیناک عجیبا جیبا نخی
د قدرت او د طاقت بويني کچته ستدي سترګو ولي دي ده. والكون مشعون بأسرار إذا حاولت تفسيرا لها أعياك. ما دقي خبرت أستوك لباخرك شاعر ويوي در كائنات هو دا الله دا أسرارنا ودر أزوننا دكتي أو كتكيري دا هر راز تفسير شروكي نستلعي بشي إنسان استلعي شنا كم وقت بوي بلغي كموت لجي ود نوح عليه السلام امر عمر شي كان او بديز كي ناس او زيت بانو موت سو يور يو زركا لبكتير كو كان بيام نخاتميجي او ده بري ده كده قيامت بوري لجي ود اسرافيل عليه السلام دش بيلي بوري لجي و بيام نش بيام نخاتميجي باز نخي بكي شاعر ذكر كدي دي اگي تب اشاره كو اسي يو سو سوي. قل للطبيب تخطفته يد الردى يا طبيب من يا طبيب بطبه أرداك. ودكتور بيمار شوي تبوسو كذي دكتور نجي اي دكتورا سرد دكتوري او سرد يدوم ربوهي تچانا جوڑا كلي اي دكتور بيمار جوڑا شو دا جبار ذات تموی کن چه فیصلو کی بیکڑی دا ڈاکٹر که دیرون پوها دے او که دے هر سدے او دا بیماری چه سو پور اللہ نی بختلی دے دزانے نیشی لری کولے. قل للمریض نجاوعو فی بعدما عجزت فنون الطب من عافاکا. او تپوسو که دا آگا بیمار ناگا چه اللہ لروغ صحت ورکو ڈاکٹرانو چھوٹی کڑا ہوئی ستا علاج نکی گی اگر بدنی روک شو تپوستو که وطا ایچا روک سید درکو دم دقا جببار ذات ورد روک سید ورکو. قل لصحیح يموت لا من علت من بالمنایا یا صحیح دهانکا. تپوستو که داگر روک انسان نیچی رولی گی عمرش و اے روگا اے روغ رمٹا تب آنی چا مرگ راوست تو خونه ده زلی بیمار ہوئی نتا تا شوگر ہو نتا کمزور ہوئی ندی عمر زیاد ہو خوبا تب آنی چا ده مرگ راوست جواب یو ده امدق جببار زیاد تا مرگ راوست بے شاعر ہوئی دلی رناشنا خبر اکڑی ده نور علامات اگر چی کم جگر کڑی شاعری کیا غیل نظم بے خبر بڑی روگ دیش خدا خبره کړی ده. ومن تعصي ويغفر دائما ومن الذي تنسى ولا ينساك. او سوک ده غزات چې همیشه بخانه کوي او تی نافرمانی کوي او سوک ده غزات چې تا هیر کړی ده او تی نه هیر کړی. بیا د شاعري شعر لذي شاعر دا دي روغت دي پا خير كي يوصوه لي الانسان دا زرد دان سر وڑي چه كلا دا پوري نخي دا قدرت دا الله بياني كي بياوي. يا أيها الإنسان مهلا اي انسان ويلك صبرو كذا ما دي خبر توقيه دا ما الذي بالله جل جلاله أغراك. سيشي تر دا غلو ربنا على ولي او سی شیطا دا اگا اللہ نے دوکا کڑے کم دیسی شیپ دی دنیا کی دے چی اگر تا تا دی اللہ نے زیاد محبوب دے اخیر کم شیطا با دوکا کی واچھو دے چی اگر لوی ربی دنے گیر کو دا اگر پنا فرمانی کی اختشوی دا اگر قرآن دی پریخ ہو دو دا اگر پیغمبر دی پریخ ہو دو دا اگر شیطا نو خو منگ توالا کیا شایر بی عجزی کی اللہ تا لکا شایر چیز منگ دا طولو خبر کردی وي وقوت كيدي. يا ربي أذنبت وآذبت يا ربي أذنبت وآذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك. وي أزما ربا قناونا مدير كلي دي وتنكر مدي قناونا أو ديشي قناونا مدير كلي دي ودمر تنكر ما او بخون که ده دی گناونو نشتی یا اللہ مگر تی
يا غافر الذنب العظيم وقابلا للتوب قلب تائب ناجاك. ايه ده جنون بخونك يا او ايه توبه قبلونك يا لو ديش انسان زرتاتا خبرك كي جاغ توبه ويستواري يا الله. اخشى من العرض الرهيب عليك يا ربي واخشى منك اذ القاك. الا يريقم جتاتا بسن مخامخ كيغوا او يريقم دا اغا وخنا جي كلب التلو لغي وكل حساب كتاب شروك مبدي سوج كيم جي اللا تاتا ومخامخ كيغوا سنك. يا ربي عدت إلى رحابك تائبا مستسلما مستمسكا بعراك. يلا بستخوت وسلا غلمة توبو باسما أو بتامي يقين دي بتامي اعتماد دي يلا دير الاشنا خبره كده ده هر سنة بعد دير غلمة توبو باسي. شاعر دې څه خبره کړې ده چې ما ډېرې منډې په دنیا کې وهلي دي خو په اخره کې رالم توبه وباسم. یا الله نو سوال دا دی چې تا دومره منډې ووهلې په څه پسې دې منډې ووهلې او بیا ولې الله پسې راغې؟ جواب یې دا دی وبحثت عن سر السعادة جاهدا فوجدت هذا السر في تقواك. یا اللہ دیر منڈی موالی پا خوشحالو پسی او گرزیدم چی دی خوشحالی دا راس پیدا کم دا سکون دا اتمنان او دا دیر راس پیدا کم چی با کم زکی دی یا اللہ نوی دیتا ورسی دما چی دا راس صرف اور صرف ستا پا بندگی کی پروت دی او دا راس دا خوشحالی دا او دا سکون او دا اتمنان دا دا صرف دا اللہ سبحانه وتعالی پا تقوی کلی چی انسان دا اللہ نویری ندت الله ده خوشحالو جون نصیب کی دیر ده زلی سوخ شوی ده دیر شاعر او ده الله طرف ته توجه دیر شوی ده ده زلی سم توبونه وینوی فلیرض عنی الناس اولا انا لم اعود اسعى لغیر رضاک. یا اللہ وی کسوخ خوشحالی گی و کسوخ بکی زمان صرف پر دنیا کی ده تیو مقصد ده یا اللہ جی ترا نرازیش زمان دا زلونو هم دا قوینا دا کما چی دا شایر پا شایری کی کڑی دا او من کم دا جببار ذات تدوائیو چی یا اللہ استادیس قدر من ندے کڑی لگا سنگ چی پکارو او استادیس بندگی من ندے کڑی لگا سنگ چی پکارو استادیس تعظیم من ندے بین کڑی لگا سنگ چی پکارو استادیس تعظیم من کڑی نای لگا سنگ چی پکارو نو یا اللہ تبا من گنانگارو باندی در رحم دروازی را کولاوکا او یا اللہ زمانگا پا دی گناونو باندی او زمان پا دی کم عقلتیا باندی او زمان پا دی نافرمانیانو باندی یا اللہ من مرانیس او یا اللہ ستا رحمت پراخ دی زمان گناونم دیر دی یا اللہ خو زمان دی گناونو نا ستا رحمت پراخ دی یا اللہ نو منگا طولو بخا یا اللہ زمان پا بخلو باندی یا اللہ ستا پا بچائی کی نکمی رزی و نزیاتی رزی نو یا اللہ من طولو بانی در رحمتون و باران رو ورو او یا اللہ تا گوا کو چی ستا دا نمون و صفات صرف و صرف دید پار بیانو چی تزمان نرازی شی نو یا اللہ تزمان نرازی شی یا اللہ تزمان نرازی شی او یا اللہ زمان گا گناون طول منتا ماف کا او یا اللہ زمان گا دنیا و آخرت خیستک الجبار داد اللہ دیر ناشنا نم دے الجبار و کلچ انسان دا اللہ دا نم ووری الجبار نزل کی درشی چیرا الجبار دا بس اللہ خوزور ور دے بس اللہ با میشہ دا سختی معامل کی دے انسان سرنا اللہ کا الجبار دے تبل ترب تبنی روی اللہ الرحیمم دے اللہ رحمانم دے اللہ کریمم دے اللہ عفوم دے اللہ التوابم دے او دا اللہ دیسی نمونی چا اگر دا اللہ پا رحمت بانی دلالت کے ماتا اس دا فائدہ بین کڑی و چی اللہ متکبر دے لوی کون کے دے وہ دے مطلب نا لے چی اللہ تکبر کئی نو ظلم کئی یا اللہ تکبر کئی و پچا رحم نکئی نا
الله متكبر دي، الله جبار دي، الله جابر او زورور دي، سرد دي زورا، سرد دي تكبرا، سرد دي لوي، دا غير رحمت دي هر سنه براخه دي. مشيت زلكي دير راني شي سر. الله نبا يريقهم او دا الله نبا دا رحمت امید ساتي. دا فائده دا ساتي نوم باخره كي. چه انسان سره دا صفت نخي چه دي جباري. انسان سره دا صفت نخي. ذكر رب العالمين دا خبر كريد كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. دا الله متكبر وجبار شرعين يخوخ. دا صفت قوري صرف دا الله دا وبا الله قوري خون كي. ودلي تفصيل فاغا نوم كي شيء وكم نوم كي من دا الله ذكر كريد وسنو من دا الله المتكبر. ألتا من دا تفصيل بين كريد وشي ولي دا متكبر نوم او دا صفت بد انسان پوری ولی نخای دقه تفصیل هم دلتا دے نو آغی تا رجوع کی اغواری التا خوز احد شوئے دے ذکر اللہ سبحانه وتعالی دا خبال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندی نوم نفی کردی دا سوئی وما انت علیهم بجبار پیغمبر او تا جبار نی نفی تیو کردی سوئی دا صفت انسانانو پوری خانق کردی او دا غیر سوئی دا عيسى عليه السلام دخل بزن ببارك ويلي ولم يجعلني جبارا شقيا اللو إذا جبار ريم جور كره ني جبار پيدا كره يحيى عليه السلام ببارك اللوي ولم يكن جبارا عصيا اللو يحيى عليه السلام جبار نو اكي تكبر نو نو انسان ببزن كاميشا جزيسة جي جبار شو ده جبروت ده صفت شو ده تكبر ده صفت شو ده لوئي ده شو ده عظمت ده طول بچه بوري خون كي ده بالله بوري خون كي او ده صرف ده قدير.